By the name of Allah, who is the most merciful and the most compassionate. د لوی څښتن تعالی په نامه کوم څوک چې ډېر بخښونکی او مهربانه دی. یو ځل بیا ښه راغلاست ګرانو زده کوونکو او په دې هیله چې ټول به روغ او جوړ یاست. نو د هر څه مخکې اول باید زه ستاسو کورنۍ دنده وګورم. نو تاسو مو اول خپلې کورنۍ دندې راواخلئ په میزو باندې کېږدئ انشاءالله. آفرین. بلال خان تاسو کتابچه مو راواخلئ. آفرین. So let's get started. This is grade 12 English book unit 1 lesson 3 pages 4 and 5. د 12م ټولګي د انګلیسي مضمون لومړی څپرکی، دریم درس، څلورمه او پنځمه صفحه. This is our today's lesson. So we are going to study our lesson in pages 4 and 5. نو په څلورمه او پنځمه صفحه کې به موږ تاسو خپل نوی درس پیل کړو. First, in the previous lesson, we have studied one section, conversation practice. موږ تاسو په تیر درس کې محاوره لوستې وه او هغه محاوره د احمد او د عمر ترمنځ وه. سوال او جواب یې کوو او بیا موږ تاسو په صنف کې هم په ټولګي کې مو تمرین کوو. So that was our yesterday's lesson. دا زموږ ستاسو تیر درس و د پرون ورځ. So let's move on. In today's lesson, we will study one section, that is grammar. زموږ د ملاتړ لپاره د بیګم اکاډمیک چینل له ځان سره سبسکرایب کړئ، بیا د شرنګنۍ تڼۍ کېکاږئ تر څو زموږ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسی ولرئ او له هغو څخه برخمن شئ. نو نن به موږ تاسو یوه برخه لولو، یو درس ولو او هغه هم د ګرامر په اړه ده، د انګلیسي ګرامر په اړه. Let's move on. First, grammar, asking questions. موږ تاسو ګرامر موضوع ده د سوال کولو په اړه، څنګه موږ تاسو یوه پوښتنه وکړو. First, many questions in English need a helping verb plus a main verb. په انګلیسي کې ډیر زیات سوالونه دوی چې دی اول مرستندویه فعل ته ضرورت لري او وروسته د هغې څخه اصلي فعل ته ضرورت لري. If you remember, in introduction I have talked that in unit 1 we are going to study some helping verbs and main verbs. که ستاسو په یاد وي د لومړي څپرکي په لومړی پایل کې ما تاسو ته یادوري کړې وه چې په دې څپرکي کې به موږ تاسو دوه ګرامري موضوعات لولو چې هغه عبارت د مرستندویه فعلونو څخه دي او د اصلي فعلونو څخه دي. نو نن ورځ موږ تاسو هماغه فعلونه لولو. So let's get started. Number 1. For example, I say, how much water do people drink? ګورئ دا یو سوال ده. وایي څومره اوبه خلق څکي. Listen, how much water? Then we have do. Do is called helping verb. Plus we have people and at the end we have drink. And drink is called main verb. ګورئ په دې سوال کې اول do راغی. نو تاسو سلاید کې وینئ do دا چې دا helping verb ده، یعنی مرستندویه فعل ده. د دې څخه وروسته drink راغلی په آخر کې. نو drink ته موږ تاسو main verb وایو، یعنی د جملې اصلي فعل چې د جملې اصلي معنا تکمیلوي، پوره کوي. Next, how much water is most of the world covered by water? وایي څومره حصه د ځمکې په اوبو باندې پوښل شوې ده. Listen, here we have is. Is called helping verb. Plus at the end we have covered. And covered is called main verb. په دې سوال کې تاسو وګورئ is راغلی ده اول. لومړی سر کې is ده، is د مرستندویه فعل څخه عبارت ده او په دوهم قدم کې covered راغلی ده چې دې ته په انګلیسي کې main verb وایي، یعنی زموږ تاسو اصلي فعل. اصلي فعل ولې ورته وایي؟ ځکه چې د جملې معنا ورپورې تړلې ده او د جملې معنا تکمیلوي، مکمل کوي. Next, third question is, how long has he worked here? وای هغه دلته د څومره وخت لپاره کار کړی ده. Listen, first we have has. Has is called helping verb. Next we have worked. Worked is called main verb.
ګورئ لومړی has راغی. has زموږ ستاسو په دې جمله کې اوس مرستندویه فعل ده او وروسته ورڅخه worked راغی چې په انګلیسي کې ورته main verb وایي یعنی اصلي فعل. Listen, how long has he worked here? First we have has. Has is called helping verb. Then we have worked and worked is called main verb. دې جمله کې has مرستندویه فعل و او worked اصلي فعل و. ولې ورته اصلي فعل وایي؟ ځکه دا زموږ د جملې معنا تکمیلوي. Listen, in these three questions the helping verbs are do, is and has. They are called helping verbs. په دې درې سوالونو کې په دې درې پوښتنو کې do, is او has دې ته مرستندویه فعلونه وایي. Next, drink, covered and worked. They are called main verbs. او په دې پوښتنو کې drink, covered او worked دې ته اصلي فعلونه ویل کېږي. شاید تاسو به پوښتنه ولرئ چې کومکي یا مرستندویه فعل څه ته وایي او اصلي فعل څه ته وایي. Listen, helping verbs first show passive voice. Then helping verbs show the tense, and in part C we can say sometimes helping verbs change with different subjects. دا معمولا د مختلفو فاعلونو سره راځي او دا عموما په انګلیسي کې موږ تاسو لوستلی ده چې passive voice په هغې کې استفاده کېږي او همچنان په active voice موږ تاسو لوستلی ده هغې کې هم استفاده کېږي. Then we have main verbs. Main verbs describe the action. اصلي فعلونه چې دي دوی موږ ته عمل تشریح کوي، موږ ته عمل راښیي د جملې چې په جمله کې عمل څه ده. Let's move on. مخکې ځو. Be verbs can also be a main verb. موږ تاسو be verbs ویلو یعنی to be verbs حالتي فعلونه کوم چې عبارت د is, am او are څخه دي. دا موږ تاسو په تیرو درسونو کې لوستي دي. Be verbs can also be a main verb. وای موږ کولی شو دغه be verbs دي کوم چې is, am, are دي دا وای د اصلي فعل په تور باندې استفاده سي. مثلا for example I say where am I. زه چیرته یم. وزلته په دې جمله کې موږ تاسو am لرو. am is main verb here. دلته اوس دغه am څه ده دا د اصلي فعل کار کوي. ولې؟ ځکه په جمله کې موږ تاسو بل فعل نه لرو نو په جمله کې چې بل فعل موجود نه وي همدغه شته فعل دې ته موږ تاسو main verb یا اصلي فعل ویلی شو. Next, what is your name. ستاسو نوم څه دی؟ په دې جمله کې تاسو ګورئ چې یوازې is راغلی ده بل کوم فعل نسته نو موږ ویلی شو چې همدغه is اوس دلته د اصلي فعل په طور باندې کار کوي. Next, how are you. Why was he homesick. Where were his passions. Now listen, here we have am, is, are, was and were. په دې پوښتنو کې is, am, are, was او were استفاده سوي دي چې همدغه ټول د اصلي فعل په طور باندې کار کوي یعنی دا اوس مرستندویه فعلونه نه دي. Let's move on. But be needs a helping verb in the future and perfect tenses. وای to be فعلونه چې دي عبارت د is, am, are کوم چې مخکې موږ تاسو ولوستل دغه مرستندویه فعلونه په راتلونکو یعنی آینده زمانو لپاره استفاده کیږي راتلونکو زمانو لپاره او د کاملو زمانو کې استفاده کیږي. For example د مثال په توګه when will you be here. ته به څه وخت دلته راسي. اوس دلته ګوره دغه راتلونکې زمانه سواله او دلته زموږ تاسو helping verb یعنی مرستندویه فعل will ده او main verb زموږ تاسو be ده. main اصلي فعل څه ده be ده. Next, where will he be here. هغه به چیرته وي. دا هم د یعنی د راتلونکي لپاره استفاده سو ځکه زموږ تاسو په دې جمله کې موږ ویل لرو او ویل دلته د مرستندویه فعل په حیث باندې کار کوي بل موږ تاسو بی بیا لرو بیا هم دغه بی د اصلي فعل کار کوي. Next, where has حکمت been before. وای حکمت چیرته و له دې څخه مخکې یعنی چیرته و. دا اوس دې ته پرفیکټ زمان ویل په انګلیسي کې وایو چې یعنی کامله زمانه. کامله زمانه څه ده موږ تاسو لوستې وه چې هغه موږ ته یو عمل ښیي چې په تیر وخت کې واقع سوی و. په دې جمله کې has دا مرستندویه فعل ده او been څه ده دغه موږ تاسو اصلي فعل ده. Next, the last question, where had حکمت been before. دا هم د تیر زمانه مربوط کی وای حکمت
چېرته و له دې څخه مخکې چېرته و نو په دې جمله کې had دا مرستندویه فعل ده او been چې ده دا هم اصلي فعل ده. So these were all about information about helping verbs and main verbs. Next, part 3. Do and have can also be main verbs. وای do او have دا هم د اصلي فعل په تور باندې استفاده کولی شو. They are helping verbs in questions. مګر دغه do او have چې دي په سوالونو کې دوی کومکی فعلونه دي، یعنی په سوال کې دا دوه فعلونه د اصلي فعل په تور باندې کار نشي کولی. First, what does a researcher do? Listen, here we have does. Does is helping verb here, and at the end we have do. That do is main verb. Next, what do surgeons do? Next, what did Abel Potato do? Next, what did your uncle do? Next, how much water has he done? Next, what kinds of tools does mechanics have? Listen, in these questions, the verbs does, do, did, has, does, do, and have, all of them, they are helping verbs. دغه ټول لومړی چې راغلي دا مرستندویه فعلونه دي. But at the end we have do, done, have, and had. او د اخر کې دا کوم فعلونه چې راغلي دي دا کوم چې موږ تاسو do او have استفاده کړي دغه د اصلي فعل په تور باندې کار کوي، یعنی د جملې اصلي معنی د دغه فعلونو پورې تړاو لري. Let's move on. مخکې ځو. Underline the helping verbs and circle the main verb from each sentence. وای په لاندې جملو کې به helping verb دا به تاسې underline کړئ. underline په دې معنی چې لاندې به یو کرښه کش کړئ او مین ورب اصلي فعل به څه کوي حلقه به ورڅخه تاو کوي. دا تاسو صنفي فعالیت ده باید په صنف کې ترسره شي. نو دا تاسو خپل ترمنځ دا وکړئ ان شاء الله ترسره کړئ. Next, move on. Listen. For example, how does underground water move? وای د ځمکې لاندې اوبه څنګه حرکت کوي؟ دلته وای اول تاسې مرستندویه فعل لاندې یو کرښه کش کړئ او د اصلي فعل هغه هغې څخه یوه حلقه تاوه کړئ. په دې جمله کې اول does راغلی، د دې does لاندې باید تاسې یو کرښه کش کړئ ځکه دا helping verb ده. and at the end we have move او په آخر کې move راغلی ده. move اوس دلته د اصلي فعل په تور کار کوي نو دا باید تاسې حلقه کړئ. نو لومړی سوال ما ترسره کړو، نور باید تاسې ترسره کړئ. Let's move on. مخکې ځو. In today's lesson we have studied one section. په نننۍ ورځ درس کې موږ تاسو یوه برخه ولوستله چې هغه عبارت د ګرامر څخه و چې څنګه موږ تاسو مرستندویه فعل استفاده کړو او څنګه موږ تاسو اصلي فعلونه استفاده کړو. هغه موږ تاسو انشاءالله ولوستل په دې هیله چې زده کړي مو. Let's move on. مخکې ځو. Now this is time for homework. راځو ستاسو کورنۍ دندې ته. In your homework you have to write 3 examples and underline the helping verbs and main verbs. تاسې به په خپله کورنۍ دنده کې تاسې به 3 مثالونه لیکئ. په خپلو مثالونو کې به مرستندویه فعلونو څخه لاندې به یوه کرښه کش کوئ او اصلي فعلونه به تاسې باید هغه حلقه کړئ. نو دا ستاسو د نن ورځې درس کورنۍ دنده ده. په دې هیله چې ټول به ورباندې پوه شوي یاست. So که چېرته مو سوال درلود انشاءالله سبا ته به حل کړو. So wish you all the best. Have a nice time. د بل درس نه پیل وړاندې لنډه دمه اخلو.